ها زما نوم رحمان الله شینواری دی. اول خو زموږ په دې ګیټ باندې زخت دی بازار باندې سراتو شو، ډیر خلک بې روزګاره شو، زموږ د اشکیلو دومره خلک بې روزګاره شو چې لس روپو پاپړ او لوګان راخلی دلته راسره کوي د بې روزګارۍ له لاسه. بازار کې چې دی ډوډۍ 180 ګرام نه 130 ګرام ته راغله، هر څه ګران شو. کرونا وایرس نشته، دا یو عذاب دی مسلمانانو باندې. الله یې چې زه ناراض یم، نور څه نشته. مکې کوټه کې چې طواف بند شو، ما پرون فیسبوک باندې کته مرغی طواف کا، یو والله شغله تاسو په خپل فیسبوک باندې لیدلی. کرونا نور بیماری باندې شګرانی ده، بې روزګاری ده، خلک نن دومره خلک خپه دي چې غټ بیماری شه، بې روزګاری ده. کرونا وایرس دومره بیماری نه، بې روزګاری ده. گرانی شوه، ګوره بوري بوري 3200 نه 4000 روپۍ شوه، اوړو توړه 870 نه 940 روپۍ شوه. گرانی دالو سیر اوس پر 260 روپۍ، اوس په 320 روپۍ شو. کورخه چې لوبیا هغه چې دی په 240 روپۍ سیر اوس 300 ته ورسېده. کرونا وایرس نه بیماری، بیماری خو بې روزګاری ده چې بارډر سره ټول خلک خراب شو، بې روزګاره کېناسته. داسې خلک شته چې سبې به کوشو، مازیګر له 500 راوړ، بچو له ماښام به تشاویړ. هغه خلک اوس په کورونا سي، یقین وساته چې اوبو سره ډوډۍ خوري او څومره ځلن چې کبیل سره شو بل چې سره نه شوري. ډېر کورونا خو به لږ زموږ خپل احتیاط کړو بیماری سره، هر څه د الله طرفه وي که نه. لږه کوم زموږ د ډاکټران یې که نه چې لاسونه بار بار وینځئ، هر مانځه ته اودسونه کړئ، نو احتیاط به کړو که خیري. ماسک واچوئ ټول، دې حوالې سره زموږ دا خبرې کوو. نو ماسک خو زموږ اوسې درې کې اچولی مو، ماسک هم 550 ته شو، ماسک قیمت 550 ته ورسېده، او ټوټې هغه هم بشل شو. کینې خلک به خلکو اسې لور کړل، 60 روپۍ درزن ما راوړې، اوس به 240 شوه. ډېره مهرباني.